د مطیع الله ویسا د نیولو راز ښکاره سو. مجاهد د مطیع الله ویسا ټول حقیقتونه افشا کړل. ډاکټر نعیم وردک هم د مطیع الله ویسا د نیولو راز بیان کړ. دا چې مطیع الله ویسا څه کړي په اړه مجاهد او نورو طالب چارواکو څه ویلي بشپړ حال را سره همدغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. مجاهد وای مطیع الله ویسا طالبانو ته له خبر ورکولو پرته غونډې جوړولې. له پراخو غبرګونونو وروسته طالب ویاند ذبیح الله مجاهد د قلم لار ټولنې د مشر مطیع الله ویسا پر نیولو اعتراف وکړ، خو ادعا یې وکړه چې نوموړي مشکوک فعالیتونه لرل. ذبیح الله مجاهد ویلي مطیع الله ویسا د طالبانو حکومت ته له خبر ورکولو پرته غونډې دایرولې. د په دې اړه چې مطیع الله ویسا څه ډول غونډې جوړولې او یا د دغو غونډو هدف څه و څه نه دي ویلي. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویاند نعیم وردک بیا پر مطیع الله ویسا د افغانستان د ارزښتونو او لوړو ګټو د دښمنۍ تور پورې کړی. ویسا له ډیرو کلونو راهیسې په افغانستان کې ماشومانو ته د قلم او کتاب په نوم د ویشلو فعالیتونه کول. یو شمیر نور طالب پلو بیا ویلي چې ویسا په دې خاطر نیول سوی چې له بهرنیانو سره یې کتلي او عکسونه یې ورسره اخیستي دي. راپورونه وایي چې طالبانو مطیع الله ویسا شکنجه کړی، خو ذبیح الله مجاهد هم په دې اړه څه نه دي ویلي. د مطیع الله ویسا د کورنۍ غړو ویلي چې نوموړی د طالبانو د استخباراتو له لوري د تیرې دوشنبې په ورځ د کابل په خوشحال خان مینه کې ونیول سو. د ویسا پر نیول کېدو د ګڼ شمیر افغان فعالانو او روشن فکرانو ترڅنګ د افغانستان د ښځو لپاره د امریکا ځانګړي استازي رینا امیري او د افغانستان لپاره د امریکا د سفارت شارج دافیری کرن دیکر غبرګون ښوولی او د نوموړي د ژر تر ژره خوشي کېدو غوښتنه یې کړې ده. د ځینو جمهوریت پالو په وینا ویسا د طالبانو تر بیا واکمنېدو مخکې هم د تعلیم د خپراوي لپاره هڅې کولې او زیات تمرکز یې د ناامنۍ له امله له تعلیمه د بې برخې سوو سیمو ماشومانو ته و. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره زموږ مشال پریس یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ښې چارې. د الله په امان.